خواږو کتونکو زمگا چیف گیسٹ صاحب راغلی دی هغې ته مونږ ویلکم کوو چې ډېره مننه تاسو راغللی او دونه مونږ ته ټایم هم راکړلو او دې پروګرام په حواله به زه ویم چې تاسو خو به پته وي که نه یې پته نو هم تاسو وایئ پروګرام زمونږ چې کوم دی نو هغه د کلچر ریوایول آف کے پی کے دی خیبر پختونخوا اور دا چې دینه آرګنایز کړی دی مین آرګنایزر چې کوم دی نو هغه کلچر ډایریکټریټ دی چې هغې مخکې هم ډېر ښه ښه پروګرامونه آرګنایز کړي دي ستاسو دپاره اور مونږ سره نور کمپنیز دي نو هغه ګلوبل بوس دی اور پیکاک انټرټینمنټ دی او اسپیشلی ستاسو توجه غواړم زه زمونږ مشران دا دي بره ناست یم تاسو کې ناست می افتخار صاحب او د دې د کوششونو د دې د خدماتو په صله تاسو دلته ګورئ چې هر هفته دلته نوی نوی ایونټس کیږي نوی نوی شوز کیږي او ماشاءالله مونږ ته یو مونږ ځوان کول چې سونم دی هغې ته یو پلیټ فارم ملاو شو چې مونږ دلته راشو پرفارمنسز وکړو او اسپیشلی زمونږ شکریہ ادا کوو د کلچر منسٹر میاں افتخار صاحب سیکرٹری کلچر عظمت حنیف صاحب ڈائریکٹر کلچر پرویز خان صاحب نو خو کتونکو دې لپاره اسپیشل چرچ کې تالیاں نه تاسو لګه توجه خاموشي غواړو که خپه کېږئ نه ولې چې تاسو ډېر زیات انتظار وکړو نو اوس به ستاسو ټایم نه ضایع کوو زه غواړم چې ړومبی پرفارمنس چې کوم مایم پرفارمنس دی چونکې زموږ منسٹر صاحب اوس رالل نو دغه پرفارمنس دی انجوائے کی خو مایم پرفارمنس په حقله هم تاسو څه وایئ چې دا مایم پرفارمنس څه شی دی دا ولې دې کې څه شی خاصیت څه دی مایم ایک چې دی نو هغه خاموش اداکاری ده چې دی د خپل الفاظ دی کې نه استعمالوي دی چې دی نو د خپل د لاسونو او د خپل چې کوم فزیکل هغې چې کوم ایکټنګ دی هغې په تھرو باندې تاسو ته میسج درکوي نو نور انتظار مونږ تاسو باندې نه کوو بالکل او یو سکول تعالی نه تاسو ورکه دغه دی اکل شاه صاحب راغره منسٹر اف سپورٹس سر تاسو ته ډېر ویلکم او تاسو راغله له دونه ټایم هم راکړلو او تاسو دې پروگرام په حوالہ دا مو یو چې دا یو کلچر شو دا او د دې کوم تھیم دی کلچر ریوایول اف خیبر پختونخوا مونږ کوشش کړی دی چې دې پروگرام کې تاسو ته پاره مونږه آغا زم سے کم زور کلتور دے آغا مونگا تاستا اخی ہو چھے کم زم گا مخ کے دور کے زم گا سنگا پختو ہوا نو رازے نو ٹائم نزا کم رازے مونگورو مائم پرفارمنس چپو چپو سندھ نو لے مرا ڈکشو سسو لے واڑم حسن چون دخلے مستر کو فرشی حسن تا تم جڑے دل کو فرشی دلو یلو یو قدرت نو ربا یو تمنا دا اور دے شکنا ستا دس کڑی سکڑی ماں خام نگے دچا دسڑ لگے لگے شکنا جنت نے متنو نظار زدر توگی پا جہان جارم ستاد دو زخل لڑمانو توبا زدر تدا لڑمانا جارم دل تد گیڑ دو زخت اشگر زو حل تشو ستاد دو زخنو خشاز دل تد دغا کسابانو خورا التدهغا خمارا
نو خوراک نموزان تور کو آمسون پاتی شو نت دنیا شما دو دن پاتی شو دلویو لویو قدرتو نورا باد یو تمنا دا آر دیش کنا ستا دسکنی سکنی ما خام ندو دو دچا دزلو لگی لگیش کنا ستاد سنگینو فیصلون قربا ولی حیرانیم کم کانونو منم بخود اخبر کارون پس مکام مندی زدی پسر باندی تارونو منم ستا پر ازا زمار ازا دربا کانے ہم نفس پوری تڑلے شما چی بلخامار پو خزانو اوینم آخر انسانم سنگ غلے شما را ڈکشو سلوئی سارا غلے نشم لما تخدا خو گند لے نشم دلویو لویو کبرتو نورا با یو تمنا دا اور دے شکنا ستا دسکنی سکنی ما خام ندو دچا دزولو گیلی دے شکنا